ځکه چې د حضور چې کم مرتبت او کم مقام دی زه به درته څه ویم، خو د حضور دوستان خو دوستان دي، محبین خو محبین دي. کم خلکو ته چې موږ د حضور اعدا وایو، د حضور دشمنان ورته وایو، د حضور د عظمت مخالف ورته وایو، هغه یو کتاب لیکلی دی المهند علی المفند، المهند علی المفند. هغه کې لیکلي چې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم جسد مبارک د ځمکې د کمې حصې څخه چې لګېدلی، د حضور بدن مبارک د ځمکې د کم حصې سره چې ټچ شوی دی او مس شوی دی، دغه ځای د عرش معلا نم ډېر بهتر دی. زما نبی صلی الله علیه وسلم یو ممتاز، یو جداگانا، بی مثل، لا مثال، بی نظیر او لا نظیر ہستی و نے عام انسانانو کی مثل شتا، زما پتی خبر پوئی گئی، نے اولیاء کی مثل شتا، نے صحابہ کرامو کی مثل شتا، نے پا انبیاء کی مثل شتا. دی خبر بانی تاسو ځان پوئی گئی د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مثل او نظیر نہ عام انسانانو کشتا، نے اولیاء کشتا، نے صحابہ کرامو کشتا، نے پا انبیاء کشتا. دا دے مطلب سری چھ نہ عام انسان د حضور پشان دے، نہ یو ولی د حضور پشان دے، نہ صحابی د حضور پشان دے، نہ یو نبی د حضور پشان دے. یا وایا نہ عام انسان د حضور مرتبه ترسی، نہ ولی د حضور مرتبه ترسی، نہ صحابی د حضور مرتبه ترسی، او نہ نبی د حضور مرتبه ترسی. پدې خبره باندې می پوهه شوي تاسو خدا نه رسیدلی کوم لحاظ سری، ار لحاظ سره، ار جهاد سره. زما نبی ار جهاد سره بی مثل نبی دی، ہر حیثیت سره بی مثل نبی دی. اعلی حضرت امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ مشہور قصیدہ دا کن، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، رسولوں میں رسولوں سے اعلی ہمارا نبی. یرا دا انبیاؤنا دا حضور مرتبہ اوچتا دا دافتا سو منائی کنا پدے کہ خم شک نشتا کنا چی زما دا نبی مرتبہ دا انبیاؤنا اوچتا دا، دا صحابونا اوچتا دا، دا اولیاؤنا اوچتا دا، او دا عام مومنانونا هم اوچتا دا. زکا زما دا نبی یو خصوصیت دے، آغا خصوصیت دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا دے چے دا کائنات چے موجود شوی دی، دا خلائق چے خدای پاک پیدا کری دی، دا عالم چے اللہ پیدا کرے دے، دائی دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ داغی پا خاطر پیدا کرے دے. پدیم تا سپویا ہوئی حدیث پاک کے رازی آغا حدیث چی داغی پا سند بانے جرحا نشتا او داغی معنی حد تواتر ترسید لیدا. آغا دا دے لولاکا لولاکا لما اظہرت الربوبیتا، اے زما محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کتا نوے نو ما بخپلا خدائی نوے اخکارا کڑی، خپلا خدائی بامی نو اخکارا کڑی. اللہ خپلا خدائی زکا اخکارا کڑا چی دا اللہ پا علم کی دا زما دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق او پیدا کی دل ہو، او دا دا سی عام مسئلہ دا
چې زمنګ د اهلی سنت والجماعت چې کم سنی شاعران دي اغیم دا خبره په خپل نظم کې او شعر کې بیان کړی دا رحمان بابا وای کنا که صورت د محمد نوې پیدا کړي به خدای نه ودا دا دنیا د محمد پروي پیدا دا محمد دې د کل جهان آبا